سلام دهنه سهار دهنه هوجو خبرون ته موزه سمی ولامینی هر کله ویم په افغانستان کې د ملګرو ملتونو اساسولۍ یا یونما د روانو پارلماني ټاکنو د کمپاین په دوره کې د نوماندانو او د هغوی د اساسو او پلویانو پر وړاندې زور زیاتی او پر هغوی د بریدونو له امله خپله اندېښنه پراخه کړې ده. یونما په ننګرهار کې د کمپاین پر یوې غونډې ځانمرګې برید چې له امله یې نږدې شپېتو کسانو ته مرجوب له اوښتې غندلی او له ټولو خواوې غوښتي چې د نوماندانو او رای ورکوونکو پر وړاندې تاوتریخوالی ودروي. د دغه بنسټ د موندنو له مخې د کمپاین له رسمي پیلېدو تر اوسه یو نوماند وژل شوی، د بل نوماند درې ساتونکي وژل شوي او همدارنګه د یو بل نوماند پر استازي او زوی هم ډزې شوي دي. له دې سره سم د کندهار یو شمېر اوسیدونکي وایي چې د کمپاین پر مهال د ځینو نوماندانو پر شعارونو باور نه کوي. کندهاریان وایي داسې یو کس ته به رایه ورکړي چې د دغه ولایت ستونزو ته رسېدنه وکړي. له دې سره سم د کندهار یو شمېر اوسیدونکي او ښاروالۍ وایي ډېری نوماندان د ښار پاک ساتلو خیال نه ساتي. دوی د خولې خبرې چې زمن کې ولا که موږ خپل سړی پېژندلی چې کوم یو زموږ وکیل دی، کوم یو ته موږ عرض وکړو چې د هر یوه ته ګورم په ډالر باندې چې ورته وګورم پر پلار مې کس ما دا خوښ چې داسې هر یوه سره مې ګوټه تړلې منګرزبانه چې ځای راشي خپل د جب د کېدل شته و غریب و د مسکینانو ته ایستل ورور دې داسې اکشنونه اخیستی دي چې په هغو شاته مطلب د افغانستان خپل بیرغ دی، پر هغه باندې کلمه نه وي تاثره ده. دوی دا اکشنونه اخیستی دي پر دیوالونه موږ دی چې دوی ولاړ شي هغه بېرته راشوه سي هلکان راشوه کې په لښتیانو کې پراته وي، نو دا ډېر سپکاوی ده. متاسفه نه ځینې ځایونو کې چې زه ګورم په داسې ځایونو کې چې هغه د طرز العمل خلاف دي، ځینې کندي صاحبانو د شاروالۍ یا د لوحو اجازه نه ده اخیستي او یا په داسې ځای کې چې د خلکو لپاره مزاحمت وي ځینې عکسونه او شکایتونه تاسو باندې ولیدل. د ننګرهار په بټي کوټ ولسوالۍ کې د کرکټ په یوه لوبغالي کې د یوې چاودنې له امله اووه ماشومان ټپیان شول. دغه پېښه تېره ورځ په ماشوماني کلي کې د کرکټ په یوه لوبغالي کې د ځای پر ځای شویو چاودونکو توکو د چاودنې له امله رامنځته شوې ده. د ننګرهار د والي ویاند وایي د دوو ټپیانو روغتیایي وضعیت ډېر نازکه دی. 15200 تابلیت که یا نشه راوړون کې تابلیتونه په ننګرهار کې کشف او ترلاسه شول. د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توک پر وړاندې د مبارزې معینیت ویان اسدالله یادګاري وایي دغه مواد چې ټاکل شوی و پلازمینې کابل ته ولېږدول شي تېره ورځ د سره رود ولسوالۍ په درایي سیمه کې د پولیسو له لوري کشف او ترلاسه شوي دي. د نوموړي په وینا د دغو توکو لېږدونکی په تېښته بریالی شوی خو د موندنې په موخه یې پلټنې روانې دي. او په پکتیکا کې د حقانی ډلې د اطلاعاتي چارو مسؤول له خپلو دوو کسانو سره ونیول شو. سرګرم ملي اداره د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره وایي دا کسان د خرنې ښار په خواجه خیلو سیمه کې نیول شوي دي. سرچینه زیاتوي دغې ډلې له نورو ترهګریزو کړنو له ترسره کولو سربیره هوډ درلود چې پر خرنې ښار یو ترهګریز برید ترسره کړي، خو تر هغې مخکې له یوې لنډې نښتې وروسته له یو شمېر وسلو سره یو ځای د افغان ځواکونو منګولو ته لوېدلي دي. دوتر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله عمل.